أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قبل كده دمنجا تدي سبي مشر دي سبي صدر خلاف فردس خان خطر سے خلاف سادے قدر میں قومی سے دیس تکر اسد کے اثر سے دمنجا دی سبی سیدن مرسو جناب حتیب خان سے جناب دمنجا پخواری دمنگا زور منسٹر دمام شرور جناب امامت خان جناب امیلیہ مجاہد خان اور جناب ایم پی اے کمار سے نارکنائزن کمیٹی سولہ ممبرہ سے اعلان دی اور زمان پاکستان کے لیے انصاف ان ایوالیس اور مسئلہ دستکمالات کی سورہ انتالی مانگا دلی دی حمد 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 da fatek se mo speaker se da u be hat mishkuri de shukriya da ko da mona ya wa ko te hum kumunga da graduation committee meeting ko aw de na dio hata jalsa dura shura no za sta so mishkuri sta to be hat shukriya da ko da sta mi hat kila shikam de ni lecture na wan de aventa sun me kya da ko usta su mata ta mensha da ke he sta sta ka jaan mane ba قوم داستا سو کشران دی من او تاس منگو دا دے کے سو راستا دا من دا چھوٹ کشران چی کم دی دا راستا سو پا گئی گئی من چلا کہ خیلی تاس سوئی آگا سی با منگو کو خو لما یو خبرت بزر کو بزر کے چونکی تاسو مشران داستے او مشران پا خلا خبری کی و جما تاس مو بس کسی دیو خبر آمدن چی پا دو ازار تیرہ کی چی کس دی وقت چی کم سری دے من خان تا الیکشن تو دار دی په دوه حاله تیره کې کوم د علي محمد خان او د دې انسان دی او کراو نه چې کوم شکست خوړلی او په دوه حاله تیره کې کوم شکست خوړلی او هر انسان نه دی په دوه حاله تیره کې څو د علي محمد خان نه خپل څو زمانه څو د نواز او څو د شوکت نه د هر څه نه په خپل ځای غوړي خوښ د علي محمد خان څو کوم حق نه دی او دا په هر ځای کې د دې انسان په هر ځای کې او د دې انسان په هر ځای کې خاصه بتاعنا دو او تاسو ته کې خیر انشاء الله کې دې هڅه